बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन زمنګ موضوع را علم تجوید دا تجوید عملی او تجوید علمی واضحین، یعنی دا چا جاری کړی دی او چا را رسولې دی امت ته. تجوید عملی اور تجوید علمی سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین نے جاری کیے ہیں. تجوید عملی اور تجوید علمی کے جاری کرنے والے چند مشہور ائمہ کرام علماء اور قراء حضرات مثلا امام خلیل رحمہ اللہ، امام سیبویا رحمہ اللہ، امام فرا رحمہ اللہ، امام مبرد اور امام قطرب رحمہ اللہ رحمهم الله. دی ټولو په شریکه کوشش کړی دی او د امت ته رسولی دی. یعنی پهلا چې کوم دی دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو جاری کړی دی او بیا د امت ته د دې امامانو په ذریعه باندې دا تجوید عملی او تجوید علمی را رسیدلی دی. تجوید عملی کے فرض عین ہونے پر دلائل مخکې مونږ ویلو چې را تجوید عملی دا فرض عین دی، نو په دې باندې دلایل مونږ استاد ته پیش کوو. پہلی دلیل ارشاد باری تعالی ہے ورتل القرآن ترتیلا، یعنی قرآن مجید ترتیل سرا او تجوید سرا ہوا ہے. علامہ بیضاوی نے اس آیت کی تفسیر ایسی کی ہے جوید القرآن تجویدہ. نہایت القول المفید جو کتاب دے راغی کی علامہ بیضاوی سے فرمائی کہ جوید القرآن تجویدہ ترجمہ دیدارہ قرآن مجید قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ مزین کرو، یعنی قرآن مجید پر تجوید سرا مزین کی. ورتل القرآن مانا علامہ بیضاوی سے کړی دا جوید القرآن تجویدہ سرا، یعنی قرآن مجید تجوید باندې خسته کی او تجوید سرا قرآن مجید وایي. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ترتیل کی تفسیر اس طرح سے کی ہے الترتیل هو تجوید الحروف و معرفت الوقوف. الاتقان علامہ سیوطی سے کتاب دے پاگئی کی ترتیل تفسیر اغی دغشن کڑے دے. ترجمہ دادا حروف کو درست پڑھنے اور وقفوں کے جاننے کو ترتیل کہتے ہیں. یعنی حروف درست ویل ار یو حرف د خپل مخرجنا صحیح صحیح ادا کول او د وقفونو پیجندل دی ته ترتیل وی. علامہ سیوطی سے دغه معنی کړي د ترتیل. دوسری دلیل دویم دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ان اللہ یحب ان یقرأ القرآن کما انزل. ترجمہ دیدارہ بے شک اللہ تعالیٰ کو اس طرح قرآن کریم کی تلاوت کرنا پسند ہے جس طرح سے نازل ہوئی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ تا قرآن مجید تلاوت کول داسې خوښ دي لکه څنګه چې نازل شوی دی. نو قرآن مجید تجوید سره نازل شوی دی، نو الله تعالیٰ ته هم دغه شان خوښه ده چې دا تجوید سره وویلی شي. علامہ شمس الدین ابو الخیر محمد بن الجزری رحمہ اللہ اپنا مشہور رسالہ مقدمۃ الجزری میں فرماتے ہیں والاخذ بالتجوید حتم اللازم من لم یجود القرآن آثم. ترجمہ یعنی قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے. جو شخص قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ نہیں پڑھتا وہ گناہگار ہے. یعنی علامہ جزری سے فرمائی کہ قرآن مجید تجوید سرا ویل دا ضروری دی او څوک چې قرآن مجید تجوید سره نه وی نه هغه گناہگار دی. اس کے بعد علامہ جزری رحمہ اللہ نے تجوید کی ضروری ہونے کی دلیل ایسا بیان کیا ہے لأنه به الإله انزلا وهكذا منه إلينا وصلا. ترجمہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ نازل فرمایا ہے اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم کو بھی تجوید کے ساتھ ملا ہے. یعنی علامہ جزری سے مخ کی شر کی ویل چې تجوید نه بغیر قرآن مجید ویل دا گناہ ده، هغه سړی ګناهګار دی چې څوک تجوید سره قرآن مجید نه وي. نو هغې دلیل یې پیش کړی دی چې الله تعالی له طرف نه دا قرآن مجید مونږ ته تجوید سره را رسېدلی دی، یعنی تجوید سره الله تعالی له طرف نه نازل شوی دی او بیا مونږ ته د پیغمبر علیه صلات وسلام نه تجوید سره را رسېدلی دی او مونږ ته دغه شان میلاو شوی دی. نو لہذا تجوید کول دا ډېر زیات لازمی دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے رب قارع للقرآن والقرآن یلعنہ. ترجمہ قرآن کریم کے بہت سے پڑھنے والے ایسے ہیں کہ جن پر قرآن کریم لعنت بیچتی ہے. یعنی قرآن مجید ډیر لوستون کی د قرآن مجید داسې دي چې قرآن مجید په هغې باندې الټا لعنت وی. فائدہ یعنی کم حدیث مبارک چې تیر شو د هغې تفصیل دی.
इस वईद के मस्दाक में उलमाए किराम ने 3 किस्म के लोगों को इशारा किया है। यानी हदीस मुबारक की चितीर शो रब बकार कुरान वल्कुरान यलानो यानी ډیر لستون کې د قرآن مجید داسې دي چې قرآن مجید په هغې باندې لعنت وي، قرآن مجید لولي او قرآن مجید په واپس لعنت وي. نه هغه وجه ښودلې ده چې په کومو خلکو باندې لعنت وي. نه هغه 1 نمبر بے عمل قرا یعنی بغیر عمل لستون کی چې لولي او عمل پې نه کوي. نمبر 2 اپنی رائے سے قرآن کریم کی تفسیر کرنے والے. دویم د خپل رائے سره د قرآن مجید تفصیل کوي او د هغې ترجمه او معنا کوي. نمبر 3 غلط پڑھنے والے او غلط لستون کی، یعنی په دې کې غلط لستون کی هم داخل دي چې د تجوید نه خلاف څوک قرآن مجید لولي او د قرآن مجید د تجوید نه خلاف وي، نه هغه په دې کې داخل دي چې هغه د یعنی قرآن مجید په هغې باندې واپس لعنت وي. قرآن مجید هم لولي او د هغې تمه دا وي چې مونږ به ثواب وشي او هغه ثواب په ځای باندې قرآن مجید اولټ په هغې باندې لعنت وي. نه الله دې مونږ د دې لعنت نه بچ کي او الله دې مونږ له توفیق راکړي چې قرآن مجید تجوید سره او ترتیل سره زده کو او بیا انشاءالله مخکې نورو ته مو ښیو، بیا په دې باندې دغه شان عمل وکړو او د دې ادایګي هم دغه شان تجوید سره کو. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.